بل پلو په افغانستان کې جګړې زیات شمیر کورنۍ دې ته اړیستلې چې خپل کور او هیواد پریږدي او بل ځای اوسېدو ته مجبور شي. خو په دوی کې اکثرو او حتی د هغوی ماشومانو خپل کور او هیواد نه دی هیر کړی. په دې ځوانانو کې یو جاوید تراب نومیږي. په برتانیا کې لوی شوی جاوید تراب خپلې زده کړې هم همالته ترسره کړي. په برتانیا کې یې د افغان ځوانانو د ټولنې بنسټ هم ایښودلی چې په همدې بابت د لندن د ستودیو څخه واورو. جاوید تراب صاحب خیر راغلی، ستړي مشی او مننه چې موږ سره یاست. که یو څه په پیل کې د ځان په باب وایاست او دا چې ولې تاسو دا ټولنه په پیل کې پرانستله، مهرباني. ډېره مننه خاصتا سادات صاحب. زه دې مملکت ته فقط د افغانستان کې د مشکلاتو د جنګونو د وجې دلته راغلم. مکتب او کالج او یونیورسټي مې خلاصه کړه. چې ولې مې دا ټولنه جوړه کړه، د 2001 د سپتمبر 11 نه بعد چې دا واقع وشوه او بین المللي ټولنه لاړه افغانستان ته، نو موږ ډېر امیدونه لرل چې افغانستان کې به ډېر تغییرات راشي او جنګ به خلاص شي. خو جنګ خلاص نه شو، نو موږ داسې وکړه چې دا ټولنه هم جوړه کړه چې د افغانستان کې چې څه کرپشن او دا شیان دي، موږ دا ټول خلکو ته افغانستان کې وښیو او دلته چې کوم افغانان دي هغو موږ غوندې افغانانو نور چې دلته درس وي هغو تشویق کړو چې بیرته لاړ شي او په خپل مملکت کې کار وکړي او خپل مملکت بیرته په خپو ودروي. ډېره ښه خبره ده. ستاسو د ټولنې نور اهداف او دا چې په افغانستان کې مو د ځوانانو سره ارتباط نیولی او که نه، او د افغانستان سره د مرستې دپاره څه کوئ او څه ډول یو افغانستان غواړئ، که یو څه ووایاست. زمونږ ټولنه افغانستان کې هم برانچ لري، پاکستان کې هم برانچ لري، او د دنیا د ډېر کنجونو نه موږ سره افغانان همیشه په ارتباط کې دي. او موږ په افغانستان کې فعلا اوس هلته تشویق ځوانان تشویقوو چې د ملي ګټې موږ ته مهمې دي. موږ ته د خپلې ګټې نه ملي ګټه ډېر مهمه ده. لکه موږ خارج کې چې اوس موږ ګورو دلته خلک خپل د وطن په هغې کې ډېر سوچ کوي، نو موږ هم همدا غواړو چې موږ په افغانستان کې غونډ ځوانان دې ته تشویق کړو چې زموږ د جیب نه زموږ ملي ګټه ډېره مهمه ده او زموږ باید خپل وطن ته کار وکړو، خپل وطن مخکې بوځو. بله تراب صاحب، په افغانستان کې د رضاکارانه کارونو په باب ستاسو نظر څنګه ده؟ دا کار ډېر تت ښکاري او که دلته یې په خاصه توګه په غربي هېوادونو کې پرتله کړو، نو ستاسو نظر په دې برخه کې څه ده؟ بله، د افغانستان کې رضاکار نه کارونه ډېر تدي. موږ زه چې همیشه زما همیشه او زه یو څو ورځې بعد زما او خاص د همدې دپاره زما چې رضاکارانه څو کارونه مې په مغز کې دي او خپل سوسایټي کسانو سره مې خبرې هم کړي دي چې یو میاشت زه هلته به زم رضاکارانه کارونه به کوم او دا ځوانان هم راټولومه چې تشویق یې کړمه چې رضاکارانه کارونه وکړو. او موږ خپل میسج ټول افغانانو ته د ټولو میډیا د لارې نه غواړو چې ورسو چې موږ باید خپل وطن ته کار وکړو، د پیسو دپاره نه، رضاکارانه کار. بله بله. خو آیا غواړئ چې هلته د تل دپاره لاړ شئ او هلته په حکومت او یا هم سوداګرۍ چارو کې کار وکړئ او دخیل شئ؟ بله شایسته جان، ولې نه، زه غواړم چې لاړ شم هلته کار وکړم، دولت ته کار وکړم، په شخصي خپل ځان نه کار وکړم. خو اوس دا وضع ډېره خرابه ده، څنګه چې اوس ما دا کمپین شروع کړی په فیسبوک باندې ګورئ تاسو چې موږ د کرپشن خلاف ډېر خبرې کوو، زو خبرې کوو چې یعنی اوس زه خپله غواړم چې لاړ شم افغانستان کې کار وکړم. ډېر مرګلي ما ته په فیسبوک راځي چې هغې په امریکا، استرالیا، لندن دلته اوسیږي او د یونیورسټي ګریجویټس دي او هغو غواړي افغانستان کې کار وکړي. خو یو مشکل څه دی چې دو اپلای کوي خو دو واسطه نه لري. موږ د دولت نه هم دا خاص لرو چې واسطې نه به تیر شو، راځئ چې مسلکي خلک دولت کې راولو چې دو خپل وطن مخکې بوزي. تراب صاحب، وروستۍ پوښتنه او که په لنډه توګه ووایاست، په راتلونکو 15 او 10 کلونو کې افغانستان څنګه انځوروئ؟ د څه ډول بدلون او د څه ډول فرصتونو غوښتونکي یاست؟ مهرباني صاحب. زمونږ ارمان دا دی، فقط ارمان دا دی چې افغانستان کې امن راشي، افغانستان کې
ټول د نن چې کرپشن دی او افغانستان په دنیا کې د سومالیان نه بعد مونږ ډیر کرپټډ هیواد مونږ غواړو دا کرپشن ختم کړو لس کالو کې مونږ یو مثال د ګاونډیانو د پاره پر امن ملک په خوا کې د غونډې دنیا د پاره مونږ امن وخیو او مونږ افغانستان د پاره مونږ دغه د خبرونو د لار نه تاسو واوریدل چې مونږ 3 تریلیون ریزروز لرو افغانستان کې مونږ غواړو خلک په کار کې مصروف کړو خلک د جنگ نه نور بیخي توبګار شوي دي او مونږ غواړو چې د امن او خوشحالۍ زندگی په خپل ملک کې تیر او تاسو ته دغه ارمان ته د رسیدو په لار کې بریالي توبونه غواړو کور مو ودان خوشاله ډیر مننه خاصه ډیر مننه تاسو ته خیر